زمنګ د دې یارانو د فا ګروپ صدر د کیفیکې صدر اغم د سخت کړو چې قبر کې به بانګونه وای اوس مردان کې یو ګونګټ پیدا شوی دی ناغ کتاب لیکلی اذان قبر بدعت دی اذان قبر بدعت نه دی ډیر نورم بدعت دی او ته پکې وایا تا ته پته نشته چې ستا مشران دی انا تبي کل شکر صدق وفا کا پہ کر علماء دیوبند علماء دیوبند بسم الله الرحمن الرحیم نمبر غز مفتی توصیف سے وہ داغی ویڈیو میں یو سورہ دماغ کیوں کتلا ما پسې ډېرې بدې ردې ویلي دي کنځلې کړي دي د یو عالم شان کې دا نه ښایي چې هغه کنځل وکړي بل عالم ته یا یو عام مومن مسلمان ته بدې ردې ویا مفتی توصیف لا دا حق شته چې ما سره علمي اختلاف وکړي خو د کنځلو حق یې نه ما سره شته نه بل مومن مسلمان سره شته هغه ته چې ما ته کوم کنځل کړي دي هغه دی شایع کړی دی او په سوشل میډیا باندې هغه موجود دی واقعي دا هغه چې کوم کنځل کړی دا چې مال عمر راځي زم دتا نسبت د مونګل کولیشم دتا نسبت د چیندخه کولیشم دتا نسبت د شمشته کولیشم خو نه زما شان سره دا خای نه زما علم سره دا نه خای لکه کم کسره چې دلیل نه یا هغه کنځل کیا نو دې زما دلیل نه عاجز شوی دی دې مال دلیل نشی را کولې نو کنځل کی لکه چې یو مؤمن مسلمان ته کنځل کول دا فسق او فجور دی نو دې د وجنا د دې خدمت کې درخواست کوم چې کنځل نه لګون درا دی خوشه او علمی میدان تراشه بیا بستازه اندازه ولګم چې ته سونه اوبو کې یا ستا علمیت سونه دی ستا په تاریخ سونه مطالعه ده ستا په رجال سونه مطالعه ستا په حدیث سونه مطالعه ده په اصول حدیث تا سونه مطالعه ده ففقه اصول فقه باندې ستا سونه مطالعه ده دا غي نه پس په بیا اندازه لګي کنزل مکه و منګلم کنزل لازی خدا عالم عالم شان سره دا نه خای چې دې کنزلو کې او بدره دی ویا د دې وجنا د دې کنزلو جواب زپه کنزلو سره نو ور کومه کدی مال داسې کنزله مرضی چې دی په پس ډیشنری ګوري ډایری ور پسې ګوري او دا کنزلو معنی به ته نه ملایويږي داسې کنزله مرضی خو نه زنه کوم ته کنزلو بلکې زما د سره علمی اختلاف ته د ذات سره د ما اختلاف نشته د عقیده سره او نظری سره د ما اختلاف دی د دې د وجنا زبه د عقیدې رد کوم د نظری رد کوم دا یو څو خبرې مې عرض کړلې امید دی چې مفتی توصیف صاحب ته به دا خبرې ورسیا او امید دی چې دی به درې خپلو خبرو نه رجوع وکړي کچرې عالم وي درې کنځلو نه به رجوع وکړي انشاءالله.